جارج واشنګټن. نن ګرانو اوریدونکو تاسو ته د امریکا د لومړي ولسمشر جارج واشنګټن په هکله لنډ معلومات د خان شهید یوټیوب چینل د لارې وړاندې کوو. جارج واشنګټن د امریکا د انقلاب د جنگ په وخت کې د براعظمي اردو یعنی کانټیننټل آرمي لوی درستیز و او د 1991 تر 1990 پورې د متحده ایالاتو دوه دورې لپاره ولسمشر پاتې شو. د امریکایي انقلاب په وخت کې هغه د امریکایي ځواکونو رهبري کوله کومو چې انګلستان ته ماتې ورکړه د ملي اتل شو. په کال 1980 کې د هغه کنوانسیون مشر وټاکل شو کوم چې د متحده ایالاتو لپاره اساسي قانون جوړولو. 2 کاله وروسته هغه ولسمشر وټاکل شو. له دندې ګوښه کېدو لږ تر لږه 3 کاله وروسته هغه د ورجینیا په ماونټ ورنون ښار کې ومړ. د جارج واشنګټن لومړي کلونه. جارج واشنګټن په 22 فروری 1932 کې د انګلستان په مستعمره ورجینیا کې وزیږېدو. هغه د اګسټاین واشنګټن د دویمې مېرمنې میری بال واشنګټن څخه په 6 اولادو کې تر ټولو مشر و. وروسته له هغه چې پلار یې د هغه په 11 کلنۍ کې ومړ نو د احتمال سره سم هغه د خپلې مور سره د کښت یا کروندې په اداره کولو کې مرسته کوله. د واشنګټن د رسمي زده کړو په هکله ډیر معلومات نه لرو خو دا احتمال شته چې هغه به په 15 کلنۍ کې رسمي زده کړې سرته رسولې وي. په 1951 کې واشنګټن د متحده ایالاتو څخه یوازینی بهرنی سفر وکړ کله چې هغه د خپل مېرني مشر ورور سره بارباډوس ته ولاړ. مشر ورور یې په نري رنځ یعنی ټي بي اخته و او تمه یې درلوده چې تود اقلیم یا کلایمیټ به د هغه په رغېدو کې مرسته وکړي. د دوی د رسېدو څخه سم د لاسه وروسته جارج واشنګټن د څاوڅکن یعنی سمال پاکس په مرض اخته شو. له مرګ بچ پاتې شو خو په مخ یې داغونه پاتې شول. په 1952 کې د هغه مشر ورور چې د انګلستان نه یې زده کړې کړې وې او د جارج ښوونکی او روزونکی و ومړ. جارج واشنګټن ته د خپل ورور لارنس جایداد چې مونټ ورنون د پوټاماک سیند په غاړه او الکساندریا ته نږدې په ورجینیا کې وو په میراث کې پاتې شو. واشنګټن د یو افسر او ښاغلي په صفت. په 1952 کې واشنګټن چې کومه پخوانۍ نظامي تجربه یې نه درلوده د ورجینیا د ملیشو قوماندان وټاکل شو. هغه د فرانسې او انډین په جګړه کې عمل ولید او په نهایت کې د ورجینیا د ټولو ملیشاو ځواکونو مشر وټاکل شو. په 1961 کې واشنګټن خپلې نظامي دندې ته استعفا ورکړه او د مونټ ورنون ته راستون شو او د ورجینیا هاوس برګیسس ته وټاکل شو چېرته چې هغه تر 1940 پورې دنده ترسره کړه. په کال 1961 کې هغه کونډه چې 2 اولادونه یې لرل مارتا ډینډریچ ګیسټس سره واده وکړلو. د مارتا ډینډریچ د پخواني میړنه سره 2 اولادونه وو نو واشنګټن وپتېیله چې د مارتا سره خپل کوم اولاد پیدا نه کړي خو د هغو 2 ماشومانو کفالت ته یې غاړه کېښودله ځکه چې ده ګڼل چې که چېرته هغه پخپله د مارتا سره کوم اولاد پیدا کړي نو هغه 2 ماشومان نو په کفالت کې به فرق راشي هغه به متاثره شي. واشنګټن د امریکایي انقلاب په مهال د 1960 لسیزې په وروستیو کې واشنګټن په خپل
د برطانوي یرغلګرو لخوا په امریکایي ولس باندې زیات کړل شوې مالیې تجربه کړې وې او باور یې درلود چې د انګلستان څخه ازادي زموږ په ګټه ده. واشنګټن د 1884 کې د فیلډلفیا په لومړي کانټیننټل کانګرس کې ګډونوال و. یو کال وروسته دویم کانټیننټل کانګرس راوغوښتل شو او امریکا انقلاب په سنجیدګۍ سره پیل شو او واشنګټن د کانټیننټل اردو د سر قومندان وټاکل شو. واشنګټن د یو ښه نظامي ستراتیژیست په پرتله یو ښه جنرال ځان وښود. د هغه د جګړې په ډګر کې وړتیا نه وه، بلکې د هغه په استبداد کې چې د استعمار ضد جنګېدونکي اردو یو ځای وساتي. د هغه سرتېري لږ روزل شوي او د خوړو د کمښت سره مخامخ وو. مهمات او نور توکي یې نه درلودل. حتی ځینې وختونه به سرتېري په ژمي کې په لوڅو پښو تلل. په هر صورت واشنګټن وتوانېدو چې خپلو عسکرو ته لارښوونه او انګېزه ورکړي. د 8 کلنۍ سختې جګړې په اوږدو کې د هغه عسکرو که څه هم لږ جنګونه وګټل، خو په دوامداره توګه یې د انګلیس په وړاندې خپل مقاومت وکړ. په اکتوبر 1881 کې د فرانسې په مرسته کانټیننټل ځواکونه وتوانېدل چې د انګلیس ځواکونه چې مشري یې جنرال چارلس کارن ویلس کوله د پارک ټاون په جګړه کې ونیسي. له دې سره انقلابي جنګ ختم شو او جارج واشنګټن ملي اتل اعلان شو. د امریکا لومړی ولسمشر په 1883 کې د انګلستان او متحده ایالاتو ترمنځ د پاریس تړون لاسلیک شو او واشنګټن وپتېیله چې د هغه کار خلاص شو او د اردو د مشرۍ یې استعفا اعلان کړه او غوښتل یې چې مونټ ورنون ته بیرته ستون شي او خپلې کروندې ته ادامه ورکړي. خو په 1880 کې ځینې وغوښتل شول چې د اساسي قانون جوړولو کمیسیون چې په فیلډلفیا کې رابلل شوی و ګډون وکړي او د هغې کمیټۍ مشري وکړي چې اساسي قانون یې جوړولو. د هغه کاري وړتیا او ځیرکتیا ټول مندوبین په دې قانع کړل چې هغه د ملت لومړی ولسمشر وټاکي. اول هغه انکار وکړو او غوښتل یې چې د آرام ژوند ته بیرته ستون شي او دا نوی دولت نور څوک اداره کړي. خو د ولسي غبرګون له کبله هغه غاړه کېښوده. لومړۍ ټاکنې په 9 جنوري 1890 کې ترسره شوې او واشنګټن په اسانۍ سره وګټلې. په دویم نمبر زیاتې رایې یعنی زیات ووټونه جان ایډمز ترلاسه کړل او مرستیال ولسمشر وټاکل شو. 50 کلن واشنګټن په 10 اپریل 1891 کې په نیویارک کې سوګند پورته کړو. واشنګټن ډي سي تر دې وخته نه و جوړ شوی، خو هغه د خپلې واکمنۍ لاندې د یو قانون د لارې واشنګټن ډي سي د متحده ایالاتو دایمي پلازمینه وګرځوله. د واشنګټن لاسته راوړنې: جارج واشنګټن چې ولسمشر جوړېدو نو متحده ایالات یو وړوکی دولت و. 11 ایالتونه وو او 4 میلیونه وګړي یې لرل او د ولسمشر په وړاندې کوم داسې زوړ مثال هم نه و چې څه ډول برخورد یې وکړي. د واشنګټن څخه تمه کېده چې د نوي دولت راتلونکې لار دې وټاکي. هغه نورو هیوادونو سره ښه مراسم ساتل حمایه کړل، خو په خارجي جګړو کې یې بېطرفي غوره کړه.
په کور دننه یې لومړی ستر قاضي جان جی وټاکلو. د متحده ایالاتو بانک یعنی د بینک آف یونایټډ سټیټس قانون یې لاسلیک کړو او خپل کاري ډله یعنی کابینټ یې جوړ کړو. په خپله کابینه کې یې دوه غوره ټاکنې د تامس جیفرسن او الکساندر همیلټن ټاکلو وو چې دواړه یو بل ته د امریکا د راتلونکي په هکله بیل نظرونه لرل. همیلټن د فدرالیست ګوند سره تړاو لرلو او د زورور مرکزي حکومت طرفداره و او بلې خواته جیفرسن د ډیموکراټ ګوند سره و او د فدرالي نظام پلوي و. واشنګټن باور درلوده چې د نوي حکومت د بریا لپاره مخالف سوچونه سره یوځای کول اړین دي. هغه د متحده ایالاتو د کاپی رایټ قانون پاس کړو چې د لیکونکو حق خوندي شي. هغه 26 نومبر د امریکا د ازادۍ او د اساسي قانون د منظورېدو په تړاو د مننې ملي ورځ اعلان کړه. د هغه په دوره کې کانګرس د فدرالي عایداتو لومړی قانون تصویب کړ. د واشنګټن په مشرۍ کې ایالاتو بیل آف رایټس منظور کړو او 15 نور ایالتونه په متحده ایالاتو کې شامل شول او په دې ایالتونو کې شمالي کیرولینا په 1991 کې، روډ ټاپو په 1990 کې، ورمونټ په 1991 کې، کنیکټیکي په 1992 کې او ټینیسي په 1996 کې د متحده ایالاتو برخه وګرځېدله. په خپله موده کې هغه د انګلستان، اسپانیا او نورو دولتونو سره دوه اړخیزې لوزنامې لاسلیک کړې. د واشنګټن تقاعد کېدل او مړینه په 1996 کې د دوه دورې د ولسمشرۍ څخه وروسته هغه د دریم ځل لپاره د واک منلو څخه انکار وکړو او تقاعد شو. د خپلې وروستۍ وینا په مهال یې کام ته وویل چې په کور دننه لوړ معیار وساتئ او بهرنیو دولتونو سره لږ تر لږه اړیکې. هر فروری د هغه وروستۍ وینا د امریکا په سنا یا د مشرانو په جرګه کې د هغه په یاد کې لوستل کیږي. د دفتري مودې په پای کې هغه خپلې کرنیزې ځمکې ته بیرته لاړو او هلته یې ځان بوخت کړو. په دسمبر 1999 کې هغه په خپلو پټو کې په باران کې یخ ووهلو. د دې یخ له کبله ورته د مرۍ تکلیف جوړ شو او په 14 دسمبر 1999 کې د 57 کالو په عمر کې ومړ. هغه په ماونټ ورنون کې پروت دی. د هغه د قبر څلی په 1960 کې ملي تاریخي نښه وګرځول شوه.